نظم لرم چې د مسافرو دپاره مې لیکلی دی چې کله زه مسافر ومه د مسافرۍ په حال کې مې لیکلی دی دغه تاسو ته وړاندې کوم خدای دې وکړي چې خوښ مو شي. د هغو زړونو نه خبر شومه زه چې کله خپله مسافر شومه زه د هر بیکور افغان سوال قبلیږي د مسافر په ګریوان سوال قبلیږي. روغ رمټ ځان مې لیونی ولیده او ما په ژوندون باندې مرګی ولیده. خو دوستان وایي مزې تا وکړلې خو دوستان وایي مزې تا وکړلې او خارج کې ټولې میلې تا وکړلې. بس زما زړه نه یو الله خبر دی د کور مې غړي بلا با خبر دی. دې پردي ملک ته مجبورۍ راوستم دې پردي ملک ته مجبورۍ راوستم دلته نازوانې غریبۍ راوستم. ژوند لنډومه ورځ او شپه شمارمه ګړۍ کې یو دقیقه شمارمه. بادار سره مې نوکري کومه بادار سره مې نوکري کومه د بندګانو بندګي کومه. سپکې او سپورې په ځان منمه په ځان مې هر رنګه خفګان منمه. اونۍ کې یو ورځ رخصتي لرمه اونۍ کې یو ورځ رخصتي لرمه په خدای همدغه خوشحالي لرمه. هغه ورځ هم خپلې جامې وینځمه خپل خرن لوښي او کاسې وینځمه. تنخوا چې واخلم اسره کومه تنخوا چې واخلم اسره کومه. مصرف ډیر کم کوم په اسره کومه. په ځان زیاتی کوم ځان نه مړوم خو په خپل حال مې بیبي نه خبروم. شکر بیا هم کم ګوره چانه نه یم شکر بیا هم کم ګوره چانه نه یم. یو څوک لرمه بې جانانه نه یم. زما فکرو کې ورځې شپې تیروي هغه هم لږ یو تنګسې تیروي. خپله د ځان سره خبرې وایم نن د هغې یاد کې سندرې وایم. ای زما ښکلې او خوږې ملګرې د ژوند شریکې پښتنې ملګرې د ګلاب ګل نه هم نازکه یاره او ای د تنارو لمبو کې ورکه یاره. بغیر له تا نه ګوره ژوند مې ګران دی زما خو تا باندې ټول کور سامان دی. غمژنه دې نه راته نوره مشي او درته دعا کوم سرتوره نه شي. زه یوه بله خوشحالي لرمه لکه ګلاب په شان بچي لرمه. شکل نه هر یو ډېر هوښیار ښکاري او کمبختان شته پلار کې بې پلاره ښکاري. رانه بچی بیل بیل معصوم پاتې دی زما د مینې نه محروم پاتې دی. لورکۍ هم ډېره ښایسته ده زما وکړه یقین د زړه ټوټه ده زما. مسافرۍ داسې ګیر کړی ما وړوکې زوی بلکل هیر کړی ما چې کله ورشمه شرمیږي رانه خواله مې نه راځي ویریږي رانه. ما چې تر دې ځایه مزل کړی دی همدومره ما ورسره چل کړی دی. په کومه ورځ چې کور ته زنګ وهمه په خدای باور وکړئ چې رنګ وهمه. بغیر له دروغ ورته رښتیا نه وایم خبره هیڅ ورته صفا نه وایم. چې ترې راځم وایم زر بیا راځمه همدا کوم چې نن سبا راځمه. میاشتې پرېده پوره یو کال تیر شي خو په وړو مې ډېر بد حال تیر شي. بچي مې لږ شانتې لوی شوي دي اوس بس په هر څه باندې پوه شوي دي اوس. ټول راته وایي ته دروغجنې پلاره مونږ د هیر کړو کبرجنې پلاره. د اورېدو یې زه هم تاب نه لرم د دې خبرو یې ځواب نه لرم. د وړو مور یوه ګیله کړې وه ما ورسره کلکه واده کړې وه. ما ویل اختر ته